Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. Nan the class 9 biology lecture number 10 discuss करूँ. Our topic को career in biology. Previous video के मुंगा already सब career चीज़ें आगे discuss करी. Nan मुंगा agriculture study को. Agriculture से तो ही ज़रात तो ही. This profession deal with the foods, crops, animal which are the source of food. دا مون سره هغه پیشه ده یا هغه شعبه ده چې په دې کې مونږ سټډي کوو یا مونږ کار ساتو د خوراک سره، فصل سره او د ځناورو سره. ټیک شو، مونږ دا کوشش کوو چې دغه خوراک ښه طریقې سره، دغه فود مونږ سره ډېر وافر مقدار سره میلاو شي، دغه فصل ښه طریقې سره ګرو وکړي او د دې نه مونږ ته ښه پیداوار چې دی هغه حاصل شي. صحیح ده، ښه کوالټۍ والا کرافټ چې دی هغه مونږ څه کوو، ګرو کړو. ټیک شو، دغه شانې ښه کوالټۍ والا انیمل چې دی هغه مونږ د هغې پیداوار سیوا کړو او دغه انیمل مونږ بریډ کړو، د هغې نه ښه کوالټۍ والا نسل چې دی هغه مونږ پیدا کړو. ټیک شو که نه؟ نو دا فوډز، دغه کرافټس، دغه انیمل مونږ ایز ا سورس آف فوډ چې دی همیشه مونږ څه کوو، استعمالوو. And agriculturists work for the betterment of crops like wheat, rice, corn, from which we get food. Agriculturist هغه کس ته وایي چې هغه د اګریکلچر د زراعت په باره کې سټډي کوي. ټیک شو، او دی همیشه دا کوشش کوي چې دغه کراپس، دغه فصل، دغه غنم، دغه جوار، دغه چاول چې دی هغه ښه طریقې سره ګرو وکړي، ښه طریقې سره هغه پیداوار وکړي. ټیک شو، د کوم نه چې موږ دغه خوراک حاصلو. اوس راشئ اسوسییټ ډیګري ان اګریکلچر. موږ کوم ډیګریانې په زراعت شعبه کې کولی شو؟ په هغې کې نمبر 1 موږ سره دی مارکیټینګ ان اګریکلچر. مارکیټینګ مونږ کولی شو په اګریکلچر کې. نمبر 2 بزنس مینجمنټ. بزنس مینجمنټ مونږ کولی شو. جاب اپرچونټیز. په اګریکلچر کې مونږ ته کمې نوکریانې چې دی هغه میلاوېدلی شي. نمبر 1 اګریکلچر پروینس اینډ فیډرل ګورنمنټ. ټیک شو، پروینس اینډ فیډرل ګورنمنټ چې دی په هغې کې مونږ ایز اګریکلچرست کار کولی شو. 2 پنجاب فوډ اتھارټي کې مونږ کار کولی شو. 4 نمبر چې کوم کیرر دی په بایو کې دنده، هغه انیمل ساینس دی. د دې مطلب دا دی، یاد ساتئ چې په انیمل ساینس کې هم موږ خپل کیرر چې دی هغه جوړولی شو. ټیک ده که نه؟ also called animal husbandry. دې ته موږ animal husbandry هم ویلی شو. animal husbandry is the branch of agriculture deal with the care and breeding of domestic animal. یاد ساتئ، انیمل ساینس چې دی دا د اګریکلچر د زراعت یو برانچ دی. ټیک شو که نه؟ په دې کې موږ د انیمل کیر کوو، حفاظت کوو، اینډ بریډینګ. بیا دغه انیمل موږ یو بل سره کراس کوو. دې لپاره کراس کوو چې د دغې نه ښه کوالټۍ والا نسل پیدا شي. ټیک شو، لکه څنګه چې موږ اکثره کاوس چې دی غواګانې یو بل سره کراس کوو او په هغې کې کوشش دا کوو چې اسټریلین چې کوم غواګانې دي هغه موږ پیدا کړو. ټیک شو، دغه شانې چې کوم ډومesټک انیمل دی، ټیک شو، په هغې کې موږ ښه کوالټي چې دی هغه پیدا کړو. ټیک شو، لکه کیټل شو، شیپ شو، دا موږ ښه کوالټۍ والا چې دی د دې نسلونه سیوا کړو. ټیک شو، نو چې کله موږ د دې څیزونو په باره کې سټډي کوو، ټیک شو، دې ته ویلی شي انیمل ساینس. اسوسییټ ډیګري ان انیمل ساینس، موږ کومې ډیګریانې په انیمل ساینس کې کولی شو؟ نمبر 1 لایف سټاک مارکیټینګ. لایف سټاک مارکیټینګ چې دی موږ کولی شو. ټیک شو، بریډینګ اینډ جینیټکس. بریډینګ جینیټکس کې موږ کار کولی شو. اینډ زوالوجي ډیګري موږ په دې کې حاصلولی شو. ټیک ده که نه؟ بل موږ سره شي جاب اپرچونټیز، یعنې په دې کې موږ ته کومې نوکریانې چې دی هغه میلاوېدلی شي. نو تاسو ته ټولو نه اول چې دی په دې کې انیمل ایز ا بریډر چې دی تاسو کار کولی شئ. ټیک شو که نه؟ یعنې انیمل بریډر په طور باندې تاسو ته په دې کې نوکري میلاوېدی شي. انیمل بریډر مطلب دا دی چې دوه انیمل موږ یو بل سره کراس کړو، میلاو کړو او د هغې نه ښه کوالټي، ښه نسل والا انیمل چې دی هغه موږ پیدا کړو. دویم په دې کې اګریکلچر انسپکټر تاسو لګېدی شئ، اینډ دریم فوډ ساینټسټ تاسو په دې کې لګېدی شئ او په دې باندې تاسو کار کولی شئ. مونږ سره اوسېږئ. په نیکسټ ویډیو کې انشاءالله مونږ کیرر ان بایولوجي ختمو او بیا هم مخې ته انشاءالله کنټینیو ساتو. بس نه، او کوم چینل چې دی هغه نورو ملګرو سره شیر کړئ او ویډیو چې دی هغه لایک کوئ او چینل چې دی هغه څه کړئ، سبسکرایب کړئ. وسلام.